چې په خدای باور ولري او کنه، خو په دې باورمند دي چې کوډونه یا قوانین د کیهان کې شته ده، او دا چې هر څه په کائناتو کې د طبیعت د بنسټیزو ځواکونو په واسطه منظم شوي. د دې قواو ځواک د اعدادو په واسطه چې ورته بنیادي ثابتونکي وایي مشخص شوی. دا اعداد دومره حساس دي چې په ډیر کم بدلون سره د کائناتو د لمنځه تلو لامل کیږي. موږ بیخي نه پوهیږو چې ولې، اما داسې ښکاري چې د فیزیک قوانین، د کیهان قوانین او یا د کائناتو د تکامل د څرنګوالي قوانین ډیر ځانګړي او زړه راښکونکي دي. یقینا چې ځانګړي دي او ټول همداسې فکر کوي، خو بیخي په ځانګړي ډول چې فکر یې نشئ کولی. دا قوانین دومره ځانګړي دي چې زموږ شتون او زموږ ژوند ډیر زیات ورپورې تړل شوی دی. د بیلګې په ډول که چیرته د کائناتو د پراخېدو سرعت کره له لوی انفجار وروسته د 1/1 کوانتیلون په اندازه بدلون کړی وای، کوانتیلون یو د 18 صفرو سره عدد دی، نو کائناتو به په سرعت سره بدلون کړی وو او یا هم بیرته به ځان کې ورک شوي وه، او دا هر څه به ناممکنه وه. د دې لپاره چې د یو کوانت باید همدومره کره‌توب او ظرافت موجود وي تر څو موږ دلته اوسو. اجازه راکوئ د جاذبې د ثابتتوب مثال درکم. داسې یو خطکش ته فکر وکړئ چې په 1 انچ واحد ویشل شوی وي. بیا د دې خطکش طول د ولې د جاذبې ځواک نورو ځواکو ته په کتو کمزوری دی؟ ښه نو موږ نه پوهیږو، اما پوهیږو چې که چیرته لږ هم ځواکمنه وه نو ستوري به په چټکۍ سره سوځېدلي وای او ډیر دوام به یې نه و کړی تر څو ژوند ممکنه شي، او د ستورو او کهکشانو په ځای به تورې کندې وي او موږ تورو کندو کې ژوند نشو کولی. کیدای شي په تخیلي فلمونو کې په تورو کندو کې ژوند وشي، خو په حقیقت کې دا کار امکان نه لري. یو ډیر پخوانی مثال د لوی ستورپیژندونکي یوهانس کپلر لخوا شته دی، کوم چا چې ځان د یو بل کود یا عدد سره بوخت کړی و. ولې لمر 93 میلیونه مایله له ځمکې نه لرې دی؟ او هغه څو لسیزې د دې پوښتنې د ځواب په لټه کې و، خو ورته یې ځواب پیدا نه شو کړی. ولې موږ انسانان په دې سیارو کې د مشخصو فاصلو سره یو چې بدلیږي نه؟ د نورو احتمالاتو خلاف، او دا داسې پوښتنه ده چې بیا ورته ځواب لرو. هغه ستوري چې لمر ته نږدې دي ډیر زیات ګرم دي چې زموږ لپاره د ژوند کولو شرایط نشي تیارولی، او هغه سیارې چې له لمر نه لرې دي ډیرې یخې دي چې بیا هم زموږ د ژوند کولو شرایط نشي برابرولی. نو موږ داسې یوې سیارې کې ژوند کوو چې فاصله یې مشخصه ده تر څو موږ ته د ژوند کولو ټول شرایط پکې تیار واوسي. داسې ښکاري لکه هر څه چې د چاقو په نوکه ایښي وي، چې که چیرته د فیزیک قوانین لږ هم بدل کړئ نو کومه نړۍ چې موږ پکې اوسو نه به وي. زه دا نه ردوم چې یو هوښمند ذات په یو شکل د کائناتو په خلقت کې لاس لري. زه یې اصلا نه رد کوم، زه یوازې دومره پوښتنه کوم چې که چیرته شته دی نو څنګه یې تعریفوئ؟ الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. دا یو ساده بیلګه د کره‌توب او ځیرکتوب ده چې زړه راښکونکې ده، چې زموږ د ژوند او بقا لپاره لازمي ده. آن هم دا یو مثال د دې خبرې درک لپاره بسنه کوي چې پوه شو ځمکه او کائنات په خپل سر نه دي پیدا شوي. د کره‌توب د حس مفهوم چې له 20مې پېړۍ را په دې خوا استعمالیږي یوه بله شاهدي د الله پر خلقت ده.